بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد باب المواقيت عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم وقت لأهل المدينة ذا الحليفة ولأهل الشام الجحفة ولأهل نجد قرن المنازل ولأهل اليمن يلملم هن لهن ولمن أتى عليهن من غيرهن ممن أراد الحج والعمرة وَمَن كَانَ دُونَ ذَلِكَ فَمِنْ حَيْثُ أَنشَأَهَا حَتَّى أَهْلُ مَكَّةَ مِنْ مَكَّةَ مُتَّفِقٌ عَلَيْهِ عايزه تمندو مسلمانانو وروڼو تاسو تبيانيږي شرحه د کتاب بلوغ المرام من دلت الاحکام رسدليو کتاب الحج ته د دي دین اسلام پنځي بناغاني او پنځار کانو لمونز زکات، روزه او حج او کليمه توحید کليمه اسلام لا اله الا الله محمد رسول الله د حج د اسلام د دین یو اهم رکن دی چې په هر مکلف مسلمان بالغ باندې په مرکه یو قرط حج د بیت الله لازم دی کله چې وسدت لولو پیدا کی ولله علی الناس حج البیت من استطاع الیه سبیلا دا, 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 دا الله د طرف نه بخل غدا فرض ګرځور شوی دی چې حج د بیت الله وکړي خو چې څوک وسد لارې دتلو ولري چې هغه عبارتو د ذات او راهلنا یعنی چې دا غې د سفر د پارا کومسورلی په هر اور په هر زمانه کې سمسرف لري آغا ولري او دتلو راتلو د پاره چې کوم خرچا د خوراک وسکاك او اسباب پکاريږي اولري دغه سي مسلمان باندې به حج فرض دی کله کوم مسلمان وس دتلو د حج د بیت الله پیدا کی او حج ونه کی ګناهګار دی د پد وارثانو باندې فسد مرگ دنه هم لازمه د چې دغه قرض د الله ورته ادا کی دغه په ځای باندې ولی وارث پهلوان قریب رشتہ دار به سګزي او دغه فرض چې دغه په پا پلار پاتې شوی او دغه په پا مشر پاتې شوی او دغه په ځای باندې به حج ادا کوي د حج د पारा شرایط او احکام دي چې د کتاب کې د احادیث پرنا کتاب تاسو بیانېږي اوولانه یی شرط اوولانه فرض د حج اغه احرام تړل دی چې کمه جامې مونږ او تاسو عام اغه غوندو غندلې جامې کله چې د احرام د حج تړه نو دا غندلې جامې به ووباسې ټوپې بنا فسړ کای پګړې بنا فسړ کای بوتان چې اغه ګټې په ټکړې یو اغه بنا پوخ پوکایې چپړې واغوندي او دارنګ ازار او ردا یو لنګ او صدر بدوی دی چې به احرام او تړې ال حج د بیت الله ته روان شي احرام رکن د حج دی فرض د حج دی د دې تړل د حج کول کی او عمره کول کی دफारه فرض دی اولنۍ شرط اولنۍ رکن چې کله وسدتلو پیدا کړ سفر شروع کړ هغه دای چې احرام متړی احرام به اوس د کم زینت دی هغه زید تړلو د احرام مکان او زمان هغه په دی باب کې بیانېږي ځکه مصنف راوړ د باب المواقیت مواقیت جمع د میقات دا, دا عبارت د مواقیت و زماني او, او مکانيونه یعنی په کومه زمانہ کې په کوم میاش کې په کوم روزو کې یو انسان هغه د حج احرام ترلایشي زمانی میقات عبارت دا دا دی د اشهور د حج نه د میا شه د حج نه شوال زلقاده او لسر د رز الحج د اغه زمانہ د چی په دې کې احرام د حج د پاتل کیږي کله چې وړوکه اختر تیر شي د شوال میاش داخله شوي دا د دینه احرام د حج وقت شروع کیږي په دې میاش کڅوګه احرام تړی رواني کې حج طرف تا ظل قاعده کروانيږي او که په اخري د ذل حج کې د ذل حج په ورځ کروانيږي او مكاني مقاتن اغه دي چې په دې رساله احاديث کې د حد شریف کې ذکر شوی دي چې د کوم کوم زينو نباي او سړي احرام تړي اغه زايونه چې ضرور وانه طرفونو د مکیتا کملار د اطراف د عالم نه راغلي دي دغه حدود شريعت وځکړي دي چدغه زياته ورور سره د دې زنبا اخته فقيده احرام نه نه تيږي که څوک چې د حج اراده لري او يا د عمره اراده لري کوم ځای چې الله په شريعت کې ورته محدود ګرځولې دي اغه زنه بنتيږي الته به احرام تړي بیا مکه تروانیږي دا حدود الله د دې لپاره واڅکړي دي چې تعظيم د بیت الحرام راشي او دا رنګ حج کوون کې او عمره کوون کې د الله او د بیت الحرام تعظیم علامات په ځم نه خکاره کی په حالت د عجزې په حالت د خضوع کې الله تعالی روان شي اغه لباس د زینت اغه ډول او طریقې چې د په غیر د حج او د عمره نه پکې اجازه ورته شته چې مباح جامع واغوندي خزان برابر کی نو اغه جامع د سند ځان نټول رکیږي نه چرتا سر باندې څشه اچول شي چې یا پګړې فسړ کيا روميال واشي يا لك واسکړتي يا کورتي د يا نور شياندي دا شين به یو نوي بس یو صادربې هغه به د ځان را توکړي او بل صادربې دغه نه ولنګ جوړ کړی وي دا رنگ د دیو جنونو الله چې د تابېت الله ډېر د الله په نيز باندې یو دا عظمت خاون کړي یو لوی کړي یو د تعظیم ور کړي الله التحكار منه کړيدي د غيزه دونو کټکول منه کړيدي ځکه چې دغه حرمت ته نقصان رسیږي الله کعبه او بیت الله الحرام دخلغو د ثواب د پاره زایګر زور دی مصابتن الناس وامنا ابراهيم عليه السلام د کعبه مکرمه د پاره د الله نه دعا وختلی وا چه رب جعل هذا بلدا آمنا ورزق اهله من الثمرات دي حاركي آمن راويه أو د دي خلقه تا هر قسم د زندجي أسباب رزق وطواركي. لعلهم يشكرون. ودي حديث مواقيت مكاني بيانيكي عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنه فرمي أن النبي صلى الله عليه وسلم وقت لأهل المدينة ذو الحليفة رسول الله صلى الله عليه وسلم مقرر کړیو مدنیوالاو تزلحلیفہ توقید ستوی ایج علاشے وقتا یختص به زلحلیفہ دا, دا مدنیوالاو د لپاره هغه ځای مقرر کړیو چې دوی بعد د غزاینه احرام تړي او دا زلحلیفہ په اوس وخت کې مسما ده په ابار عالی باندې دزل حلیفه او د مسجد نبوی تر مابین د 1.7 کیلومتر فاصله ده چې کله د مدینه څخه رواني کی او حج طرف ته نو اویا هغه څوک چې لارې په مدنه باندې وي د نور اطراف د عالم ناراضي او لارې په مدنه ده او د مدینه د لارې غوړه چې مکیته لار شي هغه به دزل حلیفه نه او, او چې ووس مسمد په ابار عالی د دینه به احرام تړي او د دې ځای نه بیا تر مکی پورې تلو څو شل کیلومتر فاصله ده او دا د مدنیوالاو میقات دی مدنی وليه اهل الشام الجحفا او د شاموالاو د پارا رسول الله صلی الله علیه وسلم جحفا مقرر کړی ده د همدې او ځای نوم د جزو تفصيل روان دی وليه اهل نجد قرن المنازل او څو چې د نجد نارازی ده هغوه د پارا میقات نوم د قرن المنازل دا اغه زینبا چې څوک د نجد نه د عراق نه د اغه ملکون نه مکه شریف ته د حج د ادا کولو لپاره رازي نو هغه به په د قرنل منازل کې خپل احرام تړي د دې ځای نه په غوږ د احرام نه نه چیريږي ول اهل اليمن یلملما او د یمن ولا او د لپاره میقات اغه یلملم مقرر شوی دی څوک د یمن یاد اغلار نه چې د نور اطراف د عالم <سؤال> راضی پر یمن باندې راضی د اغه مکه ته راضی د احرام تړو د فارا یلملمن مزید التبا احرام او تړي بیا د بیت الله شریف ته رب باندې حرکت کوي لالبیک اللهم لبيك ویلو سره هن لهن و لمن اتا علیهن دا د خلکو د پاره د چکم ذکر شو او د آواچا د پلار دیش په دغه لار راضی ک دلری اطراف د عالم نورزی نو خامخه په دغه کې په یولار بر د اخریږي من اراد الحج والعمره او څوک چې حج د حج او د عمره اراده لري او په دغه ځایونو باندې راضی نو د دغه ځای نه به بغیر د احرام نه تیريږي و من کان دون ذلک فمن حيث ان شاء څوک چې دینه آخوا تور نشدی وی دینه نشدی ورته یعنی د مدینه نه چې کوم میقات د مدینه والاو دی زلحلیفہ د هغه نه کور ا خواتوی ال توسیګی مکات د زلحلیفہ نه ا خواته دغه توسیدو زايدي د لایل د د قرنل منازل نه ا خواته د مکی په طرف باندې وسیګی د یلملمنه ا خواته د مکی په طرف وسیګی نو حيث انشا فمن حيث انشا د ارځنه چې ا موجود ګه احرام د ارځینه چې شروع وکړه بس ا ماغه ځای چې د احرام او تړه او د حج نیت وکړ بس د اغه ځای نه به احرام تړي حتی حلما کومن مکه سوق چې مکه کې اوسيږي مکه خر دې اغه چې کله احرام تړي نو خپل کو نه چې سوق رواني کې حرام وقور کې تړي بس رواني کې بدام کنه دلته دغه ځایونو ذکر شو جحفا دا هم یو د اغه ځایونو دی چې په بیت الله شریف نه دا نجدي آباد زايدي دا یو قریه دا آباد قریه دا څوک چې حرمینو تزي نو, نو په دغه لار باندې ورزي او دا چې د مکینا 210 کیلومتر په پا فاصله کې دی او د غر تر په واقع دی قریه در ابيغ دورټوي غر تر په د مکیه ته واقع شوی دی او دویم ځای دریم ځای چې ده هغه قرن نور منازل ویل کده له اوسه هغه سیلول کبیرم وای او اته 2 کلمتر ده هغه ځای نه ترمکی پوری لار ده نجد والا او سوق شد مشرق نو ورځي خلیج عراق ایران د رنګ زم د وطنونه پاکستان او وانستان د ملکونه جدید د دیو ټول او د احرام ځای چې ده هغه قرن نور منازل دی او دا په نسبت سره جحفیته په نسبت سره زره خلیفته مکیته نږدې ځای دی دوی به د غزا نه احرام تړي او دا رنګه د یمن والا چدي اغه احرام تړي د یلملمنه یلملم وایدا یو کوی دی اغه توس مسمى په سعدیه کوی سره هم دی دا نسبته یلملم یو خزه ته شوی دی چې اغه اغه کوی جوړ کړي وو د ریونو فاطمه سعدیه او یلملم چې دایولو یا وادیه دا چې د غرونه څوک را کوزيږي سریه برا کوزدلې د مکی په طرف باندې نوبیا بدغه وادیه د یلملم تراتلې د اغه ځنه به مکی تر په وړاندې خلک قافلې جرأتلې اته شرأتله اغه ځای چې دی یلملم د مکی نه یو سر شل کیلومتر فاصله کې دی د دې نه معلومه شو چی د ټولونه قریب او نږدې مېقات مکې ته هغه قرنل منازل دی دا یو حدیث چې عزت مندو پدې کې د مکې والا او د 파را یعني د حج کوونکو او د احرام کوونکو مواقيت په کې بیان شو مواقيت مکاني بیان شو هغه زاین چې دوی باید د احرام وتړي وعن عائشة رضی الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم وقت لأهل العراق ذات عرق رواه أبو داود والنسائي وأصله عند مسلم من حديث جابر رضي الله عنه إلا أن راوية شك في رفعه وفي صحيح البخاري أن عمر رضي الله عنه هو الذي وقت ذات عرق وعند أحمد وأبي داود وترمذي وابن عباس رضي الله عنهما ان النبي صلى الله عليه وسلم وقتل لاهل المشرق العقيقة يو حديث ماكيزت منذ بيان شو فبيان بيان زينو ده احرام او مواقيت ده احرام حديث كي اوس تفصيل نور په ألفاظ عائشه رضي الله تعالى عنها فرمائي شو النبي صلى الله عليه وسلم وقت لاهل العراق ذات عرق د عراق ولاو د 파ره میقات ذات عرق مقرر کړی دی ذات عرق دایو وړوکي وندي غردي او د مکه نسل کلمتر فاصله کې دی او التچ دي واړې واړې هونډي واکې دي لکه دا زای ووس محجور دي زکه چې 파غي بن لار نه ده بلکې ووس چې دی اغه مخ کې حدیث کې چې کم ذکر شوې او چې قرن المنازل دي چې داغه د نه جدولاو او د هغه لار وا نو هغه زین خلک احرامونه تړي د قرن المنازل نه احرامونه تړي او د دین دی نه نه دی تړي دا بل زیدی رواه وبداعوده نسایو مسلم کې په حدیث د جابر رضی الله عنه کې راوی په کې شک کړي د از مرفوده کم کم موقوف دی او پسې بوخاري کې راځي چې ان عمر رضی الله عنه هو الذی وقت دائر کن وایدا د رسول الله صلی الله علیه وسلم په زمانہ کې د عراق والا او د پارا د نجد والا او د پارا میقات قرن المنازل به عمر رضی الله تعالی عنہ دا ذات عرق فن فنمزی دا عراق والا او د فار او د نج دور والا او د فار میقات مقرر کړي مثلا احمد او ابو داؤد ترمذی کمدین عباس ستور روایت چې انبیاسله وقت ل اهل مشرق علی عقیقه څنګه د مسلک مرکز ذکر شیوه چې د مشرق والا او د رنګ ټوله دا عراق والا ایران والا خلیج ملکونو والا عراق والا دا ټول د قرن المناظر نه احرام تړي دغه حدیث کې وای چې د دیو د پاره العقیق پنوم باندې زای اغا د میقات د پاره رسول الله صلی الله علیه وسلم مقرر کړیو عقیق دا هم دا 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 یو ځای دی چې تقریبا د دی بوعد د مکه نه یو سرشل کیلومتر دی د مکه نه مشرق طرف تواقعه شوې دی او دې تحقیق وای زکه چې د طایب نسوکرازي د ذات ایر طرف ته هغه ورته شرط تواقی کیږي او دا هغه په خوانې غونزا دی چې د دینه به حرام ترل کېده عزتمندو د دې دوه احادیثونه یو څو مسائل مونږ او تاسو ته معلوم شوهي مونږ او تاسو پوښښو په دې خبره د احادیث کې مونږ ته رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل اوله مساله هغه مکانونه را ته ذکر کړه چدغه غ زینه زموږه غماناسک د هه شروع کیږي په غیر د احرام نه څوک چې حج او عمره اراده کول غواړي په دغه زینه ورتردل جایز نه دي څوک چې حج او عمره کول غواړي نو دغه زینه به احرام تړي او بل څوک چې اوسیدون کړي د مکه او دې مواقیت نو مکه د نجدې دي نو د هغې عقد احرام زینو چدي اغه اغه زینودی چې کوم ځای کې دی اوسېږي د خپلې سکونه د ځان به حرام تړي دریم یو څوک د دې ځایونو ورتیر شو دا کوم ځایونه چې شریعت کې د احرام لپاره مقرر شو د دې ځایونو ورتیر شو اغه وخت کې نیت د احرام نو نیت د حج یا د عمره نو روز ته اراده پیدا شو چې زه حج عمره کوم بیان د ارزه نه خواخو د اغه ځنه د خپل د حج او عمره اراده کولای شي او بلدا معلومه شو چې میقاد د مکی ولا او د دغه ځای نه په حج کې ارځ چومره ده ال تا خروج ال الحل ضروري دی ولی دا جمهور علما او قول علماء به باندې قائل دي امام تبري هم دا ذکر کړی دی چې ما علم احدن جعل مکه میقاتا للعمره یعنی څوک چې د حج اراده کوي نو هغه د مکین احرام تړلی شي او که څوک د عمره اراده کوي نو هغه بځه حلالي د دې ځای نه د میقاته ته ورزيد اغه زن به په احرام تړي او دویم دای من اراده الحج او العمره او صلی ذکر کړی دی نو معلومیږي دای چې څوک دخول د مکیه ته اراده لري په غیر د حج د عمره تجارت د فارضی کار او کسب د فارضی نو پاغه بنه حرام ترونو واجب نه دی ای حرام پاغه چا بنه واجب دی چاغه د حج د عمره د حج او د عمره د ادا کولو په اړه د روان شووی او دا رنګ شپګم مسله د حدیث نه معلومه شوه چې هر jihad che da gho da para meqat muqarrar shwayi dai nusuk che da khalda chaacha lar padagh jehatun wala bandivi aga bam da amda g zaino ihram tedi aw nabiy sallallahu alaihi wasallam che da g zaino waqit muqarrar kedi dai da rasulat moojizatano da zaka che da g zaino mahk ki da deena che da de zai khalak musumanan shi رسول الله صلی الله علیه و سلم د حج د پاره میقات مقرر کړو دا دلیل په خبره باندې چې د دې زین خلق به مسلمانان کیږي او دا په اسلام کې داخليږي بیا به د دوی د عراقونه احرامونو ترل کیږي د دوی عراقه به زید تړونو د احرام به او بل دا, دا معلومه شو چې عمر رضی الله تعالی خو د فقيهو چې هغه ذات عرق میقات مقرر کړو او دا پاغه وکړي د روایت نو ورسدلی بیا رست دا رسته روایت د د د دی رائے او د د فقې موافق راغی ځکه چې عمر رضی الله تعالی عنه اغه داسې یو صحابي و چې ډیر خبري په قران او په حديثو کې مطابق د فهم د عمر رضی الله تعالی عنه نجر شي ودی ځکه نو الله هغه ته یو فراست په دین کې ورکړیو د چې بکه مشوره رسول الله صلی الله علیه وسلم تور کړي د یو کاد دین مبارکي اغه مبارکه بدغه شان و هي نه ولاغه <سؤال> خدای د مطابق به و هي بیا نازله شو سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم